آج کا سوال یہ ہے کہ قربانی کا گوشت ہم غیر مسلموں کو دے سکتے ہیں یا نہیں؟ حاجی نن سوال دا چې د قربانی غوښه مونږه غیر مسلم ته ورکولی شو که نه، په دې باندې په قربانی باندې څه فرق ونه پروزي. د دې درست جواب راکړئ. اچھا جی، آج کا سوال یہ تھا کہ بڑے عید کا گوشت یعنی قربانی کا گوشت ہم غیر مسلموں کو دے سکتے ہیں، اس پر ہمارے قربانی میں کچھ فرق تو نہیں پڑے گا؟ تو جی ہم دے سکتے ہیں، کیونکہ اس پہ ہمارے قربانی پر کچھ فرق نہیں پڑے گا. انشاءاللہ ہماری قربانی ہوگی. مسلموں کے ساتھ ساتھ ہم غیر مسلموں کو بھی قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں. خاجی نن سوال دا و چې آیا موږ خپل د قربانی غوښه غیر مسلم ته ورکولی شو یا نشو ورکولی؟ د دې درست جواب دی چې بالکل ورکولی شو. مسلمانانو سره غیر مسلمو ته هم د قربانی غوښه ورکولی شو. په دې باندې زموږ قربانی باندې څه فرق نه پروزي.